اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم السلام علیکم ورحمۃ الله وبرکاتہ. دا ټیم کومان کیو زموږ خواته ناست دی یو شاعر چې د هغه نوم دی اولګوی جلبل. هغه شعر وایي چې موږ یې واورو سپورټ وکړو. مهرباني. په اوږو باندې مې بار د نړۍ غم دی، په اوږو باندې مې بار د نړۍ غم دی، او د وطن په غم مې زړه قلم قلم دی. واه واه. او په قدم قدم سرکاره ستا مورچې دي، دې سړي دلته راوړی څنګه بم دی. واه واه. په قدم قدم سرکاره ستا مورچې دي، دې سړي دلته راوړی څنګه بم دی. او لا تر اوسه مې د خپو تلې سوځېږي، لا تر اوسه مې د خپو تلې سوځېږي، چې اخیستی مې په دې ځمکه قدم دی. واه واه. او په دې یو کردار یې ټوله نړۍ بد وړي، په دې یو کردار یې ټوله نړۍ بد وړي. خپل بچي خوري په مثال لکه لړم دی. او د ستوانو څه شپېلۍ وهل خو ګران وي، د ستوانو څه شپېلۍ وهل خو ګران وي، خو شینۍ چې چل په پټه باندې م غم دی. واه واه. او هغه ستاسو د پردو شاته خبرې، هغه ستاسو د پردو شاته خبرې، په هغې باندې خبر دا ټول علم دی. ماشاءالله. او اولګل جلبل دا سپینې سپینې وایي، اولګل جلبل دا سپینې سپینې وایي، په دې وجه د بادارو خلکو ګرم دی. ماشاءالله.